ملګر محمد الیاس ساکب او ریحان سواتی صاحب را سره دي. ساکب صاحب نو یو خوب غزل استاد ساکب صاحب یو غزل بر سره شریک کوم او ډیر زیاته مننه چې موږ ته دې بلن راکړه. او غزل مطلب چې خار کی ځواني دی وکړي نه دی راضي, خار کی ځواني دی وکړي نه دی راضي, نه دی راضي او یار نادانی دی وکړي نه دی راضي, خار کی ځواني دی وکړي نه دی راضي, یار نادانی دی وکړي نه دی راضي. ډیر زبردست یار. پنا په هی میدان ته وتی یاران, پنا په هی میدان ته وتی یاران, پهلوانی دی وکړي نه دی راضي. ډیر زبردست. پنا په هی میدان ته وتی یاران, پهلوانی دی وکړي نه دی راضي. او جانان کستا پخل رازیر عبارا, جانان کستا پخل رازیر عبارا, مهربانی دی وکړي نه دی راضي. جانان کستا پخل رازیر عبارا, مهربانی دی وکړي نه دی راضي. او مونږ د پکلی خان پخار کې خده, مونږ د پکلی خان پخار کې خده, او خپل خانی دی وکړي نه دی راضي. مونږ د پکلی خان پخار کې خده, خپل خانی دی وکړي نه دی راضي. او پرېګ د مرکز د وحدت خوشې خده, پرېد مرکز د وحدت خوشې خده, او قام ځانځاني دی وکړي نه دی راضي. او مقتل چې ساقي به حکم دی اوس نه ماتوي, ساقي به حکم دی اوس نه ماتوي, حکمرانی دی وکړي نه دی راضي. ډېر مننه, ډېر مننه. خو خنه غوړو مرګرو اذان هم شروع وو, بس مجبوریا نه مننه مرګرو.